أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. فدمخ آيات المباركة كي رمضان المبارك او در رجوع متعلق بیان و او د دین رستو آیاتونو مبارکو کې هم اما در رجوع متعلق بیان شروع دی. منځ کې دغه یو آیت و اذا سألك عبادی عنی فإنی قریب پدې کې الله رب العزت بیان کی د دعا متعلق پدی مناسبت سره چې دا روزی ته په دعا قبل دو کې لوی دخل دی. اشاره دې خبره ته چې د روزی په حالت کې د انسان دعاګانې ډېرې په کثرت سره قبلېږي. د دې وجې نه حدیث پاک کې هم راځي حضور پاک صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي چې د روژه ماتي په وخت کې د روژه دار دعا دا قبولوي. نو الله رب العزت په دې مناسبت سره د دعا متعلق حکم ذکر کوي دلته او د دې مخې آیت مبارک سره ربط هم دا دی چې الله پاک فرمایي ولتکبروا الله علی ما هداکم ولعلکم تشکرون. الله رب العزت د روژې حکم تاسو ته درکړی دی او په دې کې بیا تاسو ته ډېرې اسانتیاګانې او سهودیات درکړي دي، رخصتونه یې درته پکې درکړي دي. نو دا د څه دپاره؟ یرید الله بکم الیسر ولا یرید بکم العسر. دا دې دپاره چې الله پاک په تاسو باندې د مشقت اراده نه کوي، تاسو ته الله پاک اراده کړې ده د اسانتیا چې په تاسو باندې دا حکم بوج نه شي. سهولیات پکې ته درکړې دي ولا یرید بکم العسر او په تاسو باندې د سختۍ اراده نه لري الله. دا د دې لپاره چې تاسو د روژو شمار پوره کړئ ولتکمل العده ولتکبر الله علی ما هداکم ولعلکم تشکرون. او دې لپاره چې تاسو د الله پاک لوی بیان کړئ، الله یاد کړئ په هغه طریقه باندې چې کومه طریقه تاسو ته ودرې ده. نو هغه طریقه دلته ذکر کړي چې الله یادوي نو څنګه به یادوي؟ د الله لوی بیانوي، د الله نه سوال کوي، د الله نه دعاګانې غواړي نو څنګه به یې کوي؟ هغه طریقه په دې آیات مبارکي الله پاک ذکر کوي. فرمایي وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي او هر کله چې سوال کوي ستانه پیغمبر عبادی بندگان زما عنی زما پبارکی فإني قریب. نو اے پیغمبر ته ورته وایا فإني قریب چې بشک از نزدې مالره نیما. حضور پاک صلی الله علیه وسلم تاسو کسان راغ پښتنه وکا تدکلو باندو خلکو د نبی علیه صلوات و سلام نے پختنه وکا یا رسول الله صلی الله علیه وسلم آیا زمون رب زمون معبود الله دانز دیره
چې موږ تا پرورو آوازونو کو پرورو باندې ورته سوال وکړو او یاد الله پاک لري دی چې موږ ته چغ وهو. حضور پاک علیہ الصلات والسلام ورته فرمایل الله پاک جواب ورک چستان کله زما بندگان ته پوس کی نو ته ورته وای فإني قریب چې به شک زنس دی مالری نیمه مجھے کله الله پاک نزدې دی نو پرور او خبر هم اوري بلکې د انسان پزړه کې جسته تیریږي پاره باندې هم الله پاک خبر دی علیم بذات صدور دی د سینو په منځ کې پزړه کې د نن راچ کوم خبرې وي پاره باندې الله پاک عالم دی پوه دی نو چې ستا جب حرکت کې په کوم خبرو باندې پای باندې پويږي نو اللہ پاس شاید فَإِنِّي قَرِيب فرمائی فَإِنِّي قَرِيب بے شک از نزدی ما استاسو پر اورو خبر امزا اور اما نو زکا فرمائی چکر تاسو دعا گانے کوئی نو دا دعا اصول داری چپا دعا کے جی کم دین چگی ضرورت نشترے بلکہ دعا گانے پر اورو پاجزہ سر کوئی پاجزہ سر فرمائی کنا چه تاسو کله دعا کوئی نو سنگه کوئی تضرعا و خفیا اللہ رب عزت عاجزی کوئی تضرع کوئی او پا پتا پتا بانی دعا گانے غاری دا اللہ پاک پا دعا گانو کی چه کم دینو چغا نشتا اجیب دعوت الدعی اذا دعان وجيب قبل مز دعوت الداعي دعا د دعا کوونکی اذا دعان هر کلاچ زمانه دعا غواړي کلاچ یو دعا غوښتن کې زمانه دعا غواړي نو الله فرمایي زي قبل مز قبل اون کې د دعا غانو امام دعا الله رب عزت د هر مسلمان قبلې داو د یو انسان د عقیدې کمزوري وي چا کله کله وي الله پاک زموږ نه اوري څوک وي الله پاک زموږ دعاګانې نه قبلې الله د هر چا اوري او د هر چا قبلې خو چې کله ته دا دعا په آداب سره وکړي د دعا آداب درته معلوم وي دعا کوي په کومه طریقه به کوي د دعا د قبلېدو لپاره لومبنی شرط بنیادی شرط د هر سره ضروری خبره هغه دا ده چې ستا خوراک دا حلال وي د حرام نه ته ځان ساتې نو چې کله ستا خوراک حلال وي که نه او حرامو ته نږدې نه ورځي نو الله پاک ستا هره دعا قبلوي په پاکو ژبو باندې په پاکو زړونو باندې په پاک بدن باندې چې کله یو انسان دعا غواړي نو الله یې قبلوي او بل دا چې دا دعا ته کینو په پوره یقین سره کې دعا په پوره یقین سره باځي وای کنه چې بس په ډېر دعاګانې وختي او بس الله نه قبلې په پوره یقین سره دعا وکا په پاک زړه سره په پاک بدن سره په پاک خوراک سره دعا الله قبلې په بنیادی شرط ولدا دی پاک خوراک بیا دا دعاګانې چې قبلېږي د دعا قبلېدو لپاره هم څو طریقې وي بیا خو دعا دا وي چې ستا د خواهش مطابق الله پاک ستا دعا قبولېږي کله خو یو انسان دا وایي چې زه څه غواړم او دا څنګه یې غواړم چې همدغه رنګې الله پاک زما دعا قبولېږي نو کله کله الله پاک هم کېدا سي ته چې څه الله نه غواړي بس الله پاک هم هغه قبول کړي او هغه لهله در کړي نو په دې باندې دا انسان بیا خوشحالي او ټک په ټک مې دعا قبوله شوه او کله دا دعا قبلېدل داسې چې الله پاک تا ته د دعا نعم البدل درکړي
تاو دا اللہ پاک نیو سیز غوخته وی ناقص اللہ رب عزت داغ ناقص پا بدل که در تا اعلا سیز درگی بہتر سیز درگی تا یو سیز غوخته وی دای پا بدل که اللہ پاک داغینا بہتر درگی او یادا چې ته دا اللہ پاک نیو سیز غوالی دای پا بدل که اللہ پاک دتانا تکلیفون و ضرورون لری کی او کله کله داسې مشي کله کله داسې مشي چې ته د الله پاک نه دعاګانې وغواړې نو الله پاک ستا د دې دعا قبولیت د آخرت ته پرېږدي. په دې دعاګانو باندې الله پاک ستا د آخرت درجې بلندې کړي، د دې بدل دله په آخرت کې درکړي. فرمایي وي کله کله به یو انسان چې په آخرت کې دا وګوري چې زما د دعاګانو دا څومره سماره او څومره خیر ما ته په دې آخرت کې رو رسېده، نو دا انسان به دا خواهش وکړي او سوچ زما په دنیا کې یو دعا هم نه وی قبوله شوې او ټول آخرت ته پاتې شوی وی. انسان په خپل خیر او شر نه پوهېږي کنه. نو فرمایي اجیب دعوت الداعی اذا دعان قبل مز دعا د دعا کوونکي اذا دعان هر کلا چره زمان دعا غواړي فلیستجیبولی. نو خبره مې دا کوله یو خدا سي چې دا دعا دا انسان غواړي نو په پاک جواب باندې غواړي، د ده په خوراک چې کم دی نو هغه څه شی وي حلال وي حرام پکې دي، او بل دغه دعا چې ده داسې د ګناه او د قطرحمۍ نه د ګناه کنه، د ګناه سیزونه انسان غواړي کنه، د ګناه سیزونه کنه چا ته خیرې کوي قطرحمي کوي، نو چې داسې دعا نه خالص په صحیح نیت سره وي، او بل دا دعا چې کوم دی نو څه شی وي په پوره یقین سره وي او په عاجزۍ سره وي. نو الله پاک ستا دعا قبلی، نو فرمایي چې زه دعا قبلوم نو بیا لازمی دا ده فلیستجیبولی، بس قبولوالی دیو کې دی زما د احکامو، زه چې ستا دعا قبلوم نو ته خو هم زما حکم ومنلې کنه، ما تا ته ډېر احکام راغلي دي نو ته چې دا دعا کوې نو په دې کې هم زما حکم ومنه، زما د حکم مطابق دعا کوه، د دعا آداب هم پېژنه، تا ته زما بېشماره احکامات متوجه دي نو ته لږ په ځان باندې هم نظر واچوه چې زما څومره حکمونه منې، ته خو په ما باندې خپل سوال منې چې الله دا سوال مې قبول کا، خو ته دې ته هم لږ سوچ وکړه چې تا زما څومره احکامات منلي دي، زما څومره حکمونه دې منلي دي. نو الله پاک فرمایي زه خو په تا باندې خپل رحم کوم مهرباني کوم، ستا دعا قبلوم، خو تا د پارم لږ غیرت پکار دی فلیستجیبولی، دا چې زما نه دعاګانې غواړي دی دي زما خبره هم لږه ومني، زما سوال دې هم ومني. ولیؤمنو بی او ایمان دې کلک لري په ما باندې، ولیؤمنو بی په ما باندې ایمان کلک لري، په الله پاک باندې ایمان کلک لر څه شی د الله پاک هر یو حکم تلبیک ویل، په الله پاک باندې پورا کامل یقین ساتل، لعلهم یرشدون دې د پاره چې دی کامیاب شي دې هدایت ته ورسیږي، چې کله زما احکام مني په ما باندې کامل ایمان لري نو دا د دې کامیابی ده. وإذا سألك عبادي او هر کله چې سوال وکي ستانه پیغمبره عبادي بندگان زما عني زما په باره کې فإني قريب نو بېشکه زه نږدې یم اجیب دعوت الداعي قبلو ما دعا د دعا کوونکي اذا دعاني هر کله چې زما نه دعا غواړي فليستجیبولی بس قبولوالی دیو کې دی زما د احکامو وَلْيُؤْمِنُوا بِهِ او ایمان دې کلک لري په ما باندې لعلهم يرشدون دې لپاره چې دې په هدایت شي. وصلى الله تعالى على خير
محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.